د غیر دولتي ادارې سی پی ډی آی د سولې او پرمختګ د نوښت مرکز د سوري لاندې د پنځشنبه په ماخام یو احتجاجي مظاهره د اسلام آباد پریس کلب مخې ته وشوه، چې پکې له مرکزي حکومت دا غوښتنه وشوه چې د معلوماتو د رسایې کوم قانون په جوړولو کار روان دی، په هغې کې دې بدلون وکړی شي، ځکه چې دا یو کمزوری قانون دی، باید له منظورۍ وړاندې په دې اړه د مدني ټولنې د فعالانو خبریالانو سره هم سلا مشورې وکړی شي. یادې ادارې مشر امیر اجاز په دې اړه مشال ریډیو ته وویل چې د پیپلز پارټۍ او مسلم لیگ نون ترمنځ شوې لوزنامې میثاق جمهوریت کې دا لوز شوی و چې دوی به معلوماتو ته د رسایۍ یو قوي قانون جوړوي. لس کاله تیر شو خو په هغې هیڅ کار نه دی شوی. رائٹ ٹو انفارمیشن بنیادی حق کے طور پر ہمارے آئین میں بھی شامل ہو چکا ہے 2010 سے، جب آرٹیکل 19A دیوائی معلومات ہوتا در رسائے حق پر 2010 میلادی کال کی دا آئین برخ جوڑا شوی، چکل پا آئین کی نورلسم الف قانون شامل کرے شو. کل آگے ورست حکومت دا خواہش لری چی پا مرکزی کچ یو کمزور قانون جوڑ کی مووائی چی دا سی یو کمزور قانون لولان دے موجود دے، خو حکومت تا دا یادوانا ہم کو چی یو قوی قانون پکار دے او مدنی ٹولانا کمزور قانون نمانی، یو قوی قانون زکا پکار دے چی اولس دا ہر سرکاری ادارے نا معلومات ترلا سکی، ہر قسم کی انفارمیشن سرکاری اداروں سے لے سکیں. امیر اجاز وایي مرکزی حکومت یو مسوده په دې اړه تیار کړې هم دا خو دوی ترې مطمئن نه دي. د پیپلز ګوند سینټ غړی فرت الله بابر له څلورو کالو په یو قانون جوړولو کار کوي چې پکې دوی سلا مشورې هم شاملې دي. دوی غوښتل چې هم هغه قانون عملي شي، خو ښکاري مرکزی حکومت هغې ته تیار نه دی، نو ځکه دوی د احتجاج لارې حکومت ته خپل دریځ رسول غواړي. د یادې ادارې یو بل غړي رضا علي وویل چې کله ادارې ولس ته ځواب ورکړي نو همدا لار ده چې درغلي ختمولی شي. دوی کسو په جمهوریت هواد کې اوسی ټیکس ورکې نو هلته شفافیت او حساب کې دل پکار دي. هم د دې لارې په ادارو کې روانه د غلي کمی دي شي او د ولس پر ادارو باور نور هم سیوا کېدل شي. جو شهريو کو اداروں پہ اعتماد ہے وہ بڑھ سکتا ہے. تو پاکستان کی مرکزی کچ فریڈم آف انفارمیشن یا دا معلومات دا آزاد قانون 2002 موجود دے، اور صوبائی حکومتوں ہم دا صوبے پہ کچ معلومات تا دا رسائے قانون جوڑ کرے. پد احتجاجی گڑن کون کو وقتاً اوکڑا چھ مرکزی کچ دے ہم ہا رنگ قانون جوڑ شی لکہ سنگ چھ پہ صوبوں کے جوڑ شوی دی.